dan da yake mun sho la ya faka nan rada yau ka shita mazuri da ake ya Allah da fatata shi wurin ne wanda sai mazuri da Allah raki ya Allah ci dai khair ke kudu ta ta fata da khair ke kwasim dai da mazuri ho tasi ya khuda ya faka dai khalko sara dai kadar ni sari da gora dai jande kadar ni sari ta ana pin sevita Nope. Ya Allah. Ya Allah ta pari khair ma ro der mehrabani ya Allah. Nope. Pin sabiz mi umant. Ya Allah sta de raman man na sar waqti to lo dan da pura khraz che ro jula chan protein us para ba sok da go ki. Ta che zama dan de time shu sin de ami ma mi badali kama. Ta se khari. Dil ta bara kapri mapri badali ku. Har se badal ku. Pura ba de rani shi. در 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 جامی بدلی کو دندی ٹیم دے دندی ٹیم رانون دی بیا اختر دے اوئی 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 دو بے بسر کم پاکی نو بیگا لو پچی پیلم نظم بیا یہ سنبالی چیدم مو شقی در روانی مو در وکش تش پیو رزی دی کیلم دی سیر نسیم سوک نرازی لا تخيرك يا الله وسبقون بكي پنم باندے او شل دیر شو پیرا کے بیگا میں نہ کھوڑلی قسم پوکھ دے چ بیگا میں مو کو سر کھوڑلی بچی میں بیگا رے زنا دیا خدا یا پاکا یا اللہ یا اللہ پ مو زوک میرا بارے کی یا اللہ اے ماما یو شل روپے خوراوڑا کنا دللا پنم روڑا یا خدا یا پاکا یا اللہ تیرا کی یا اللہ غیبی را کی دللا پنم را کے ولی سوکر ولی یا اللہ ماما یو سل روپے دا اللہ پنا مرا کے قسم کو دے چھ بیگا می مو بو تر پڑ دے قسم دے چھ بو تر می پڑ دے ریٹ تو چت رکھ ماما یو سل روپے را کے بچی مینا دی جامی می ول اختر دے نے غش ماما دا گردو بیماری ما یو سل بیماری را کے ماما دا اللہ پنا ما باندھ را کے دا پچاسی ور دا اللہ پنا مرا کے اللہ وا کا وا ہاں اللہ دے دل اللہ دے جنتی کا اللہ دے دل دینو دوڑ دنیا خشتا کا دا وا کا وا خدا یا پاک دل جنت فردوس ور کی اللہ یا اللہ زبر سے شو دا ہاں ماما دے گردو بیماری ما زا او مو علی تے دا کی دا گڈن دے رخش خشتا شو دا سار وقتیں پینس پیدا کدا میرا کو دے دوسی او بل راوی یا بل راوی چ اپن زوسی تی وہ بس بیا سلیما بالکل پخ یا اللہ راغی یا اللہ دا اللہ پنو زرا کے کنا دا اللہ پنو قسم پخ دے چ بیگا می مو بو سر پڑ لے قسم پخ دے ماما یو پن زوسی را کا بچے یو پن زوسی را کا کاکا یو پن زوسی را کا سر کو سن لو پے ما تے سٹے کنا والا 85 والا سل گوند را کا پری 50 زان لسو والا کنا پری سگے زان زان ماڑا تے زمانہ غٹ خیر ماری ما تے معلوم نے سے تمرا تے معلوم وستا غرا غم را تے معلوم دی دا زمانہ غٹ خیر ماری ما تے معلوم دی غفلان کے چوکے باندې کار کیزا ما تے معلوم دی اللہ سوک پر سوکرا والے سامے را والے تے سامے را والے یا اللہ رے والے کنا یا اللہ ولی بابا بیگا می من دا پڑ دی قسم پخ دے چی بیگا می مو سر پڑ لے بچی می نار دی وڑم را کر نشتا ولا سو لسو پشلو شلو بانی بس کے غٹ اختر روزی دی او خ پیسے دا بانی گٹما کم دے کرا بانی گٹے او بانی چل خود ارزی کنا وے چلنے دی خبر خود ارزی کنا خاندانی قصاب ام خاندانی قصاب بس دا بانی پیسے گٹما گٹے را بانی او خدا لنگ منگ دیو بس بیخی خیر مارے دا خدے نیک بختہ سم کپڑے بواچے تا زما دیم سٹائل نے دلی دلی زما خدا بس ٹھیک تے کپڑے مپڑے واچا واشا زان برابر کے ضرورت ولاڑی مچھور شو گڑے ایسا بنی بنی مئی خان بالکل نی منی ما بھائی نی منی ما بھائی ہاں وہ نی منی اس تے گڑا پرے دا ورشا جامی واچا زما دت کے دار خیر مفضل کرے گڑا گڑ شو دا
افون کوکه واز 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 دانی واز خانه دانی خیر مارم قصابان بوکه اختر لا اچ وی کوته ور دبو ور وته ور دبو زہ ور وته ټک سو پته روزی ابر وزه کوما ها ابر وزه کوم دبی وی وی نی ورانه غوري ته کومه ته چا غان کاپ ته غمه شپه غمه شپه شریک دی زہ قصاب بوکه قصاب اختر د پارا شابه قصاب بوکه روزه بس زر کمیرا کا بس وی خو دی او زب شوی زچ دوان تکلا کیو نو بس ٹھیک تا صحیح پیسے ور کا ساروی خو ګور ساروی پری بس کتل شوی نه ساروی ګور صحیح ګور کدا کم نه پین زری بګل صحیح نه نه صحیح نه کنه بس کولی راکه په یوزل ګور نو بس سبا ګور راته نیش اوس په ساروی ولا دا ور تر راکه کنه جې تلاش ګور کا سره خشتری مدا والا روپے تانه خیر مونږ یسم نه لغستې بهش او دا غوینه مونږ بیا 100 روپے سروې غستې دي بهش دوا غوی دي یو تشمې گزاره را سو کوي چې شیرا نه خان بدا یو لک نه 100 روپے دي او دا مو درا کړې نه نه لک سم باډی دي خلاص نو خان دما سټایل ګور بهش دا نه دي دا بدل ان شاء الله چې بس مونږ کو فعل به مطالعه کو صحیح لا ورو ده نه بس خان اور دا پتو کې خان سټایل خواته خان زره سټایل وټوکا سټایل وټوکا سټایل وټوکا چینل خیر کی دش په ګوراتو کې کاټلې ودې په خسابې کې پوري مزي دي خسابې کې مزي پرې د مړ مړ دی والی پیسې پکې اره دې مې دنه والی مړ والله ګور به مې مواله ده
ورا لم بيزا تختي دلي خوشي بكم كوسا كي ميغير كك انا زعما غيسا بيسيم زعما دجي بوريدي دا خو صح غار كابو خط خو زعما ما بريدي ما كمال ما خوشا تزين دقيقه كي تيم ندي على الكريم لا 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 ل